دا پی ایس ایل میچونه شروع دي کنه نو دې کې د بهر نه کلاړیان راغلي دي نو کلاړیانو ته دوی تحفې پیش کوي زمونږ خلک نو تحفه پیش کول خو ټیک ده بهر د میلمه راغلی دی ته ولس تحفه ورکې لیکن دوی وله د پاکستان د لباس تحفه ورکوي نو لباس تحفه هغه له ورکوي او په خپله د هغه هغه لباس اغوستی دی پینټ شرټ په خپله اغوستی دي د یورپ لباس اغوستی دی او هغه له یو څه شی ورکوي نو دا ورته ښیي که نه دا زمونږ لباس و دا زمونږ لباس دی که نه تحفه درکوم دا تا ته در اغوندوم زمونږ لباس خو مونږ اوس پرېښودی دی مونږ ستاسو شروع کړی دی مونږ اوس ستاسو لباس اغوندو مونږ دا خپل نه اغوندو دا یادگار پاتې شوی دی زمونږ لباس زمونږ جامه او پټکې د اسلام او د مسلمان نشان دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم استعمال کړی دی نو انګریزانو پټکې ور په سر کو خپل بیره ته د هوټل بیره په دروازه باندې کوم کس ولاړ دی نو هغه پټکې قولوالې د بار شمله اوچته ده دا شمله خو زما د عزت او زما د غیرت نښه وه په پښتو کې خلک وایي که نه زما شمله چوته کړه شمله چوته ساته زما شمله دې لاندې کړه چې کله بې عزتي وشي خلک وایي نو شمله د عزت نښه وه د پښتنو د مسلمانانو د عزت نښه وه هغې بیره ته ور په سر کړه نو مونږ بیره ته ور په سر کړې ده نن تاسو غټ غټ هوټل ته ورشي نو بیره به شمله په سر کړي دربانچی څوکیدار پیرهدار چې کوم تا ته سلوټ کوي نو هغه ته یې قوله په سر کړی پټکې ور په سر کړی دی او زمانم لباس ټول تللی نو پینټ شرټ اغوستی دی او هغه له بله تحفه ورکوي دا ته منافقت نه دی لا اله الا الله لا اله الا